سوال دارے اللہ قدیر دے، خبیر دے، علیم دے، او د بندگانو په دین ایمان باندې عمل صالح باندې راضی دے، او دا مقدور تحت قدرت الله دے. نو الله موږ نیکان ولې نه جوړوي چې یا خو په دوه حصو باندې تقسیم یو، کافران مومنان، او بے مومنانو کې منافقان او صحیح مومنان، او بے فاسقان گناہگاران، پتہ نہیں سننا ڈلو کے تقسیم دی. خو اللہ با ٹھول مومنان جوڑ کری وے، یو ٹک ٹاک درست معاشرہ بوے، نبا پکے علماء سوئے، نبا پکے نمبر 2 پیران وے، نبا وابین وے، نبا گلابین وے، ٹک ٹاک خلق بوے، یو قرآن بوے، یو اللہ دا اللہ نبیو، دا دمر مسئلے بولی وے. بے ورز دا قیمت دا ورز بانے بے ہر یو خپل عمل عقیدے مناسبت بانے زان دا جماعتی، دا غیب زان دا ایمانی، دا بل بزان دا امامی، اگا امام با سوک دا مولا پا شکل بانی، سوک با دا پیر سے پا شکل بان دی، لیکن خپل جماعتونو با خپل پیشوائی کنا. دا دمرا مسئلے اللہ دا غیر جواب کری. اگر دے چی اللہ پاک مومن چی پیدا کرے دے انسان ثقلین، دا مکلف پیدا کرے دے، مکلف دا مبتلا دے، جبرن قہرن اللہ ثقلینو کی انس او جن کی یو کس پا زبردستی نمومن کئی. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، دا حق او دا باطل داری و تخولی دا غیر خپل خواهد چی ظاہر اخلی اسی دا شلق خواهد کنا حقیقی بزرگی ولایت تخلی رضائی خواهد، رحمانی توحید اخلی که شیطانی توحید اخلی، دین اخلی دا خیرت دا پارا که دین اخلی دا دنیا دا پارا، دین خپلی دا اتفاق او دا وحدت دا پارا، او دا وحدت خبری کئی که دا افتراق او دا انتشار دا پارا. دے بانے دا اخیرت اخروی نجات بنیاد دے. بوری ولو شئنا لاتینا، ولو شئنا کچھرتا منگا غفتے قہرن جبرن لاتینا نخامخا ورکڑ بو منگا کل نفس ہریو نفستا ہداہا داغی ہدایت، داغی جبلت کے بم ہدایت کے خود تکوینی تورسا دا تکلیف بم تے ختم کرے وے. ولیکن حق القول منی، بس اللہ پہ صلاح کرے گا. ولیکن حق القول، لیکن ثابت شوے دے قول منی دایا ضمیر دا واحد متکلم مراتے اللہ دے، منی زما دا جانبنا، زمانہ ثابت دے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ چخامخا ڈکوم با جہنم، من الجنت والناس اجمعین، من الجنت دا پیریانونا، والناس او دا انسانانونا، من الجنت والناس اجمعین. من الجنت دا دو مخلوق، دا دو کم چیدی کنا دا مکلف دی، انسانان او پیریان، انسانان او پیریان. اجمعین دلتا اجمعین کم چلے کنا دا اجمعین
دی اجمعین بانی دا غور کوئی من الجنت والناس دا انسانانو دا پیریانو اجمعین دا دی طولنا یعنی دا جہنمین طول بسئی دا با انسانان وی او پیریان وی دا مطلب نہیں دے جو طول انسانان او طول پیریان وی دا طول انسانان او طول پیریان با جہنم تزینا نا دے جہنم کی چکم طول را جمع کی گی نو دا با صحیح دا با طول پیریان او انسانان فیوشی کی